رسول الله صلی الله علیه وسلم یو پیره صحابه کرام سره ناسو نو په دې کې یو کس تیر شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د صحابه کرامو نو تاسو کو چې دا کس څنګه دی؟ نو صحابه کرام ورته فرمایل چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر زیات عزتمند کس، دومره عزتمند دی چې کچری دی یو خځې ته نکاح پیغام ولېږي نو هغه ښځه به د نکاح پیغام قبول کړي او ډیر زیات عزتمند دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم خاموش شو. بیا لږ ساعت پس یو بل کس تیر شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرامو ته فرمایل چې د دې کس په باره کې مو څه خیال دی؟ صحابه کرامو ته فرمایل چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کس خو د خلکو په نظر کې ډیر سپک دی، دومره سپک دی چې د لپاره څوک دروازه نه کولاوي او که چېرې دی د چا سفارش کوي د ده سفارش هم څوک نه قبلوي او که چېرې دی یوې ښځې د نکاح پیغام ولیږي نو د نکاح پیغام هم څوک نه قبلوي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې دا دویم کس دا د الله تعالی په نسبت باندې بهتر کس دی او دا لومړنی کس و که چېرې د نه دا ټوله دنیا هم ډکه شي دا د دویم کس ته نه رسي. دې وجه باندې د الله تعالی په نسبت باندې تقوا چې دا بهتر څیز دی. دا نو چې یو کس د غټ خاندان دی یا بالفرض د غټ قبیلې دی یا د غټ قوم دی نو موږ زموږ په نسبت باندې هغه بهتر ښکاري. نه، یو غریب یو ادنا کس دی ولې نه وي خو چې هغې کې تقوا وي د الله تعالی په نسبت باندې دا کس او دا انسان چې دا بهتر دی. په دې وجه باندې د نبي علیه صلات وسلام ترو ابو لهب د خاندان په اعتبار سره قریشي او په نسب کې د نبي علیه صلات وسلام ترو خو چې کله په هغې کې ایمان رانغې تقوا پکې رانله نو د هغې انجام څه و. بل طرف ته حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنه چې هغه غلام او په نسب کې غلامو خو هغې په عباداتو کې په تقوا کې دومره سبقت وکړو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه کله جنت ته لاړم نو ما د حضرت بلال حبشي رضی الله تعالی عنه د خپو کشار په جنت کې محفوظ کو. په دې وجه باندې د الله تعالی په نسبت باندې تقوا چې دا افضله ده. دا نو چې یو کس د پلانکۍ قبیلې دی نو دی اوچت دی یا یو کس کپړې ښې دي پیزارې ښه دی دا سړی